السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زه یم ستاسو ورور عباد الله جان او د یو نوي ویډیو سره ستاسو په خدمت کې حاضر یم. ګرانو کتونکو، په نننۍ ویډیو کې موږ تاسو ته درښایو چې تاسو څنګه وکړئ شئ چې د خپل ډي وي آر پاسورډ چینج کړئ. مطلب تاسو د ډي وي آر پاسورډ چاته پته لګېدلی وي نو تاسو به څنګه دا پاسورډ بیا چینج کولی شئ. هم په ډېر اسانه طریقه په لایو ویډیو کې به دا چل موږ تاسو ته درښایو. دې سره که تاسو کې تر اوسه چا هم زموږ چینل نه سبسکرایب کړی نو کاینلی زموږ چینل سبسکرایب کړئ. اچھا جی، تاسو اوس کتلی شئ موږ په لایو ویډیو کې موجود یو. موږ به تاسو سره اوس په اسانه طریقه درښایو چې تاسو څنګه وکړئ شئ تاسو د خپل ډي وي آر پاسورډ چینج کړئ. یعنی که تاسو پاسورډ چاته پته لګېدلی وي نو تاسو به څنګه خپل د ډي وي آر پاسورډ چینج کوئ. د دې لپاره به تاسو خپل ماوس باندې لیفټ کلیک کړئ او لاندې تاسو سره به یو آپشن راځي مین مینیو. په دې مین مینیو باندې به کلیک کړئ. تاسو چې مین مینیو کم کلیک کړئ تاسو له به چې ستاسو کم زوړ پاسورډ وي هغه به درنه غواړي نو موږ به دلته خپل زوړ پاسورډ ورکړو. موږ چې پاسورډ ورکړو تاسو ته بس دا انټرفیس دا قسم انټرفیس راشي. دې کې به تاسو دا لاندې سیسټم کتلی شئ. په دې باندې به کلیک کړئ. د سیسټم باندې چې کلیک کو تاسو سره بل آپشن دا ښکاري د اکاونټ دا. دې باندې به کلیک کړئ. په اکاونټ چې کلیک کو تاسو ته دلته بل یو آپشن راځي موډیفای. دې باندې به کلیک کړئ. چې په دې باندې تاسو کلیک کو موډیفای پاسورډ دا به ووهئ او دې سره بس تاسو دلته تاسو اولډ پاسورډ تاسو نه غواړئ تاسو کوم مخکینی پاسورډ لرئ نو هغه به دلته انټر کړئ. تاسو دلته خپل پاسورډ انټر کړئ نو بیا به دې نه بعد به تاسو سره بل آپشن راځي د نیو پاسورډ. د اولډ پاسورډ چې تاسو کوم زوړ پاسورډ دلته پوټ کو دې نه بعد به تاسو سره نیو پاسورډ آپشن راځي. کوم نوی پاسورډ تاسو غواړئ چې زه د ډي وي آر ته ورکړم هغه نوی پاسورډ به تاسو دلته ولیکئ. دا به ستاسو د ډي وي آر نوی پاسورډ شي. دا به کنفرم دا پاسورډ به یو ځل بیا کنفرم کوي. کوم نوی پاسورډ چې تاسو ولیکو دا به دلته کې یو ځل بیا کنفرم کوي نو دا به ستاسو نوی پاسورډ چې کوم دی سیټ شي. تاسو کتلی شئ دلته مونږ دا نوی پاسورډ ولیکو دلته کنفرم کو. دې نه بعد به تاسو دا په سیو باندې کلیک کړئ. دلته تاسو سره سیو آپشن دی دا به تاسو سره سیو شي. اوس به مونږ دلته ګورو چې زمونږ دا پاسورډ چینج شوی دی که نه. مطلب زمونږ کم نوی پاسورډ اوس مونږ بلکو هغه اوس دلته چې کوو چې نوی پاسورډ دې ته راغلی دی که نه نو مونږ نوی پاسورډ چې کوم ورکړی او په دې باندې چیک کړو بیا به مونږ ته پته ولګي چې زمونږ دا پاسورډ دې باندې چینج شوی دی او که نه. دې کې ما نوی پاسورډ چې ولیکو اوس به زه په اوکې باندې کلیک کړم نو ما ته به انټرفیس راشي. دې مطلب دا شو چې زمونږ پاسورډ مونږ چینج کو. ګرانو کتونکو، تاسو کتل زموږ په لایو ویډیو کې چې موږ به څنګه د خپل ډي وي آر پاسورډ چینج کوو. د دې باره کې چې تاسو په ذهن کې څه قسمه کوېسچن وي نو بالکل تاسو زموږ سره په کمنټ کې خپل کوېسچن شیر کولی شئ. زموږ به کوشش دا وي چې زر تر زره تاسو ته د هغې جواب درکړو. او په دې سره خپل ورور عباد الله جان او محمد طفیل ته ورکړئ اجازت. د لوی الله په امان.